راشخانه نړۍ مننه بیا هم له وخت نه مو او یو سل بیا ډیر زیات خوښ یم چې بیا تاسو وینم سیدنی ته راغلی افغانان مو ولیدل سه احساس مو واکن تاسو نه هم ډیر زیات مننه او د افغان استرالیا یوت کمیونټی نه هم ډیر زیات مننه چې هغه سی او محفل جوړ کو تر سو کول شي ټول افغانان سره یو ځای شي او یو خو مجلس یو خو محفل تر سره شي نو ډیر زیات مننه تاسو نه هم ډیر خوند یو کو واکن چې کله ز رانه وطن نو داس یو احساس راته وشو چې افغانستان کې مو افغانستان کې وزیته یو محفل ته وردن نشم نو ډیر زیات مننه او لګا ډیر وخت وروسته دغه سیو محفل جوړ شو زکه چې تیر درې سلور مېشت مسلسل کرکټونو نن یو څه موسیقي مو یو څه اکسونه ول یو څه دوستانه ول شراټول ول یو څه احساس لګ چې خبره موډ بدل کړی وي بالکل لګ لګ څه خبر چې مایند هم لګ فرش ول نور لوبه ته پاره نو دا ډیر زیات ضروری وي یو سپورټسمن د پاره زکه چې یو کرکټ نوی چې لاړ شي میدان ته واپس خپل هوټل ته راشي نو لګ ریفرشمنټ هم پکاري نو ډیر زیات مننه کوم نکیب څخه چې هغه تر اوسه پورې ډیر زیات میلمستیا کړی ده واکن زه چې تیر ځل هم راغلم سیدنی ته هم که سیدنی که میلبن یا هغه میلبن ته هم راغلی و زموږ دپاره نو ډیره زیاته مننه ترې کوم نقیب څخه نو ډیر زیات خوشاله مې دی په منځ کې مننه راشد خان کله چې ما ته لومړي ځل لپاره په اډلیډ ښار کې ولیدلې نو سا اغه لومړی لوبه سبا وا شروع کیدله غټ میدان کې منګه ولاړو خبره منګه وکړې لغنه روسه ته ډیره لوبه تر سره کړې په دې لوبه کې ساسنوم لا نور وزلې ده ساسنوم خپل پیګه چې سمره تاسو شهرت ترلاسه کړ نو تر اوسه پورې دغه سفر د بهیر مسنګ ارزوي سمره سچ ملاسره وړې دی آیا په خنات کوي بالکل کتا سو ګره زیاتره استرالین وکټ سپینر د پاره دومره خینه دی زکه چې زیاتره فاست بالر په کامیاب وي نو ما کوشش هدف هم لکه څنګه تاسو ته مخکې ما یادونه کړې و چې ما به کوشش هدف هم دی چې کوم سکلز ما سره دي کوم منظم شعور يم کوم سکلز ما نه کوشش وکوم چې په مغه باندې کار وکوم او صرف کوم بنیادی شی نه چې هغه صحیح وکم په میدان کې نو مونږ لوبه په هر میدانونو کې لرو چې هر ځای ته لاړ شو ګراوند یو مختلفي ګراوند مختلفي نو که مونږ په ایشیا کې لوبه تر سره کوو نو ګراوندونه تاسو ویل شي ټول یو رنگي وي سپینر د پاره نو دلته داسې چې یو ګراوند یو رنگي بلبل رنگي نو هغه ایڈجسٹ کول هم سړی ځان دومره زر نشي نو هر یو لوبه ته مدګي نسو پوره مدګي نسو نو دا څه جادو ده راشد خان چې هر ګراوند هم مختلف وي ول هر ګراوند ته تاسو زیداس بولینګ کوي چې اکونومیم تاسو کوي وکټ هم تاسو اخلي دا څه جادو ده ک دا څنګه ټیلنټ دی څنګه دې بار کې مونږ ته وایي نه څه خاص جادو خو نه ده په خپل ځان ما وایي باوري ما خپل ځان من انټرست ساتم او چې کوم سکلز ما سره دې زه پاغي باوري ما او زه دا سوچ کې راولم چې کولای شم چې زه دلته هم خو بولینګ تر سره کوم ځکه یو سپینر د پاره مهم شی دی چې په خپل خزي کې بولینګ تر سره کی نو ک وکټ د سپینر شنو بیا خو هر سپینر پکې بولینګ کوي نو بیا خو هغه سپینر کمالات پکې ظاهر نشو نو زه هم ک هغه سپینر د چې وکټ هم د ته نه خلاف یو دا پاغي بوړان دي هم بیا خو بولینګ تر سره کی نو البته بیا سپینر سکلز او د هر څه ایکسپریمنت چې ودرګه د سمره کوبو کې د سمره بوچا ده نو ما کوشش هدف هم په هر میچ کې هم د یک وکټ سپینر د پاروي کنوي زما باید کوشش وي چې خو بولینګ تر سره کړم تیر لوبه کې تاسو لک ټپی شوي البته د لګ نه بز دا وایم چې ځکه زما مخ ته ولاړی نو دا ټپ مو وسخه شوې ده راتون کې لوبه چې تاسو یک شنبه پر ورځ لري هغه ته فټ یې برابر یې او ان شاء الله هغه به ورځ پرون ورځ ټپی شروع خو دومره نه و ځکه چې هغه ما خو ما زګرون څخه باندې راغلم او ما کوم فیزیول نو کوری ودان ما سره ډیر مرسته وکړه هم تر ټولو شپې پورې نو آیسم ورته کوم چې د ټریټمنټ او هغه په وخت باندې وکړو ان شاء الله خې مو بل میش تا مده نه خیر زما ورسته په خنه ولا تاسو نه دی راشد خان اساس لوبي او صفات دي بلکې اصليته به سفر هم ساسو نزیکیږي چې ختم شي بیرته زی تاسو امارات او تاوالته زیمبابوي خلاف و تاسو لوبه تر سره کوي آیا لدی زینه بس ستړي زی او یا نور به هم فرش کېږي نور به هم نور مهارتونه یا یو ډیر اضافه قوت سره زی بیرته
نه ستړیا خو باید نه وي ځکه چې از انټرنیشنل پلیئر ته باید دا ونې چې زه ستړی شوم ته باید هر وخت ریډي اوسې او ستا فټنس باید دومره وي چې سر دولس میاشتې مسلسل لوبه هم ته باید وکړي ځکه چې دا ریکوایرمنټ دی یو انټرنیشنل پلیئر دپاره نو انشاءالله دې نه به زیات فریش یم او دې نه به زیات آماده یم ورته هغې سیریز ته هم دلته هم څومره زده کړې کړي دي څومره کوشش سره مخ تېر کړی نوي ایکسپیریمنټ نویو پلیئرانو سره نو کوشش کوم دي چې دغه ایکسپیریمنټس هلته ویسو او هلته نورو لوبغاړو سره هم شریک کړو نو زمبابوې سیریز به نوې سیریز وي او نوې میچونه به نو کوشش به کوو چې هغې کې هم فوز لیږو یو سوال چې زما هېر نه شي هغه دا چې سیدنی کې میشته د افغان آسترالین یوت اسوسییشن چې نن دا محفل جوړ کړی دی دوی هم ټولنه نوې جوړه کړې ده ځوانان سره راټولی تم یو ځوان نو دوی ته څه پیغام لري چې داسې محفل جوړول خپل اتلان سایل او خپل کلتور سایل منزل دوی ته څه پیغام لري او نن محفل بره کې څه وایي واکن لکه څومره چې نن مو قتل او ډېر خلک راغلي او ډېر زیاته مننه در کوشې دوی خپل قیمتي وخت مونږ ته راغله دلته راغله او محفل یې ګرم کړ نو همدغسې ما چې مخکې هم یادونه وکړه چې همدا مونږ ځوانان یو چې خپل وطن به مخکې بوزو او نو دوی څخه دا هیله ده چې په هر ځای کې استي په هر ځای کې په سیډنی کې که میلبن کې ټول یو اتفاق سره اوسې سره او په یو خبر یو لیډر یې نو همدغسې به مخ په وړاندې لاړ شو که دا خبرې نه وي نو بیا مشکل ده که مخکې لاړ نو دوی څخه دا هیله ده چې که هر ځای کې نو په اتفاق او اتحاد سره اوسې نړۍ مننه او یکشنبې لوبې ته بریالیتوب ته سغواړم.